رسکه ونند شاکر ودم دے سو کنا اول نه دا خو خبره ده چې ور شو زمون ملګری ده او گیفت بس سیستم کو گیفت بوله تا گیفت آډیا پنځه شکیر عزیز استا ودنه خبر شوم زه ډیر خوشاله شوم او واده ډیر ډیر مبارک شه الله دې بس خوشاله کړه الله دې تعالی په تاب اندیم دا خوشالي راولي شکیر بھائی واده ډیر ډیر مبارک شه الله دې ډیر ډیر خوشاله کړه ډیر زیات درنه خوشاله شوم چې تراغلې شکیر بھائی زه خو راغلم کنه خو دا راته وای چې ټنګ ټکور شته او کنه او شته خدرز غو بل دې بګه خا خو لک ټیم یار شاکر بھائی لگ لیٹ شو خزان میرا ور سوالو بس سید یار چت صرف راغلے و مڑا او مالا گفٹ کے سرا اڑی دی بس دا وڑو کے شان گفٹ میرا ور دا پہاڑ سب چکم دے قبول او کتی شو جی تاس و پر میرا ور تاس بھائی گو سایرا ویو با گڑو کنے جی تام لسر اڑی دی ظالمه تا خو مال سونه راوړی ده.